ته چرته رانه لاړې زه خیران یم په والله. خوب مشتی دادا. ته چرته رانه لاړې زه خیران یم په والله. یو پکچر را لوخت که کنه مرم ثنا الله. السلام علیکم ملګرو، څنګه ښه طبیعت مو خرې؟ ما خو پېژنه چې قاید سوخیل یم، خو یو سوره دې مخکې په یوټیوب او په فیسبوک په ټیکټاک یو ویډیو ډیره وایرل شوې ده او خلک یې بار بار ګوري. ثنا الله ماله پکچر وباسه، ثنا الله ماله پکچر، ثنا الله ثنا الله. نن به هغه نوجوان ته کال کو چې د چا نوم دی بلال افریدی، د پی کے 105 MPA. د هغه نه به د دې ویډیو په باره کې تپوس کو چې دا ویډیو دومره ولې وایرل شوه، د دې څه راز دی؟ ټیک ده، چرته دی مخه زما سره اوسئ، بیا واپس راځم. خا خبر جواب دی مال را کو ډیره ډیره مننه. ها ملګرو، د ایم پی ایس ایف جواب تاسو په خپل واردل چې هغه وویل چې په پالیټکس کې دا شانتي خبرې خلق، دا شانتي کلیپ، دا شانتي ویډیو خلق ډیر ټارګټ کوي. نو دا یو پنی ویډیو ونه ځکه دومره وایرل شوله، دا یو انټرټینمنت لپاره وا. ها ملګرو، نن نوې ویډیو دومره هم پوره وا، اوس مال را کا اجازت. او رښتیا زما هغه ثنا الله چرته نشته، ورګزه هغه چرته ګورم چې مال یو پکچر وباسي. اوس مې ځان برابر کړی دی په سټوډیو کې، ناسم چې مالم یو پکچر باسي. ثنا الله، ثنا الله، ثنا الله، ورګه خان ثنا الله ګورم بیا راځم چرته ځای مخه. ټیک ته چې چرته دی زما هغه ثنا الله ورک شوی دی مړه. ثنا الله، ثنا الله، ثنا الله، پاسه مان تصویر وباسه. ثنا الله، ثنا الله، ثنا الله، پاسه کنه تصویر را لوباسه، پاسه واما. ثنا الله، پاسه ته واما، پاسه یو تصویر وباسه. نو پاسه شبا یو تصویر را لوباسه واما کنو، پاسه واما وی یو تصویر وباسه. پاسه، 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 پاسه بنا یو تصویر را لوباسه. نو شابا یو باسه، نو وباسه کنه، نو باسه، نو باسه، پاسه شابا، پاسه یو تصویر وباسه. نو ها دغه من، دغه یو من باب په دغه نه بل موبایل ور غوزر لبل لاوړم پای ور. ها ادیو باسه شابا. بس خامل گروس مونگ لرا کا اجازت موزر یانڈا تصویر رالنو باسو شو دشے ہو منا.